بسم الله الرحمن الرحیم MS Excel 2007 کې مونږه فارمولې د سٹارټ نه سټپ بای سټپ شروع کړې په هغه کې نن زمونږ سره لاست ون فارموله ده ان شاء الله د دې نه بعد به شیټونه جوړو چې شیټونه موږ څنګه جوړو شیټونه به کریټ کوو صحیح ده نن فارموله سره زمونږ سره لوکپ فارموله څه کار کوي د لوکپ فارموله کار سره او کار څنګه کار کوي د لوکپ فارموله کار دا دی کنه چې لیټ سپوز زما سره یو ډیټا ټیبل دی په کې زما سره مینی امپلایز ډیټا پراته ده په دې کې اوس زه غواړم د یو کس ډېره زیاته ډیټا را ده د دې نه زه په دې کې زه د یو کس ډیټا ګورم د دې ټیبل نه زه د یو کس ډیټا راوباسم د یو امپلای ډیټا راوباسم نو زه به د دغه امپلای زه غواړم چې دغه امپلای آی ډي زه ورکړم او د دغه صرف دا کومه امپلای آی ډي چې دغه زه ورکړم او د هغې ټوله ډیټا ماته شو کې صرف اونلی تھرو امپلای آی ډي صحیح ده نو د لوکپ فارمولې کار دغه دی اوس لیټ سپوز ما دلته انټري کړې ده ډیټا مې انټر کړې ده صحیح ده مثال په طور زما څه دا یو اداره ده یو کمپنۍ ده په هغه کې دا امپلایز دي ما خو هسې کم راغلي دا مین ډېره ډیټا کې دا تاسو سرچ کولی شئ امپلای آی ډي ده دا امپلای آی ډي ده صحیح ده 100 101 and 102 نیمز د هغې د علي فواد عباس د هغې ډیزګنیشن دا دی منیجر دی فواد اسسټنټ منیجر دی او عباس کلرک دی اوس د هغې سیلري څومره ده نو دا د هغې درېواړو سیلري ده صحیح ده اوس په دې کې زه غواړم چې یو ډیټا هم ترې زه راوباسم نو د دې امپلای آی ډي دې زه ورکړم او زه وایم چې د دې ټول ریکارډ دې ماته د دې یو کس شو شي دا دې ماته شو شي چې د دې نیم فواد دی ډیزګنیشن یې اسسټنټ منیجر دی او سیلري 34,000 ده نو زه به ټول نه مخکې راشم زه به دا فسټ رو به دلته کاپي کړم ها زه به چلو کوم چې زه به فارموله به زه اپلای کوم دلته به زه فارموله اپلای کوم ځکه دلته به زه امپلای آی ډي ورکوم د هغې په ترو باندې به ماته ټول ډیټیل لرې شو کوي زه به دلته لوکپ فارموله ورکوم نو لوکپ فارموله به زه څنګه ورکړم ایکول لوکپ صحیح دی دا ما سټارټ کو زه به څه چلو کوم فسټ اف آل به زه دا سیل سلیکټ کوم دا ما سلیکټ کو کاما به زه ورکړم کاما مې ورکړه اوس د دې نه بعد به زه د ټول ټیبل رینج سلیکټ کړم ټول ټیبل رینج ما سلیکټ کو بیا به کاما ورکړم ټول ټیبل رینج نه بعد به زه سلیکټ کړم نیم رینج چې ما ترې د دې آی ډي زه ورکړم د دې صرف ماته نیم شو شي صحیح ده نیم رینج مې سلیکټ کو او دا مې فارموله بنده کړه واپس بریکټ مې بند کو انټر مې وه نو دلته اوس ما څه نه شو کوي ولې نه شو کوي ځکه دلته ما تش سیل مې سلیکټ کړی دلته خو ما څه انټري نه ورکړلې دلته یو آی ډي ما نه دلته ورکړلې انټر کړلې سپوز لیټ سپوز دلته به زه ورکړم زه وایم چې 101 دا دې ماته شو شي انټر مې ووه نو د هغې ډایرکټ ما صرف نیم رینج ما سلیکټ کړی و ها نیم رینج چې ما ترې ترو آی ډي زه ورکړم او ما ترې د هغې نیم وښیي نو دا وایي چې په 101 باندې ستا څه فواد دی اوس لیټ سپوز په دې کې زه چینجز کوم زه وایم چې 12 عباس صرف ماته نیم شو کوي اوس کو چېرته زه وواړم چې د دې امپلای د ماته ټول ډیټیل شو شي مطلب ډیزګنیشن دی سیلري ده هایر ډیټ دی ستاسو هغه غټه ډیټ چې ټول ډیټیل تاسو شو کول غواړئ نو هغې دپاره به زه په دې فارموله کې لږ شانتې ایډیټینګ وکړم او لږ شانتې چینجز به وکړم څنګه به وکړم زه به راشم فارموله به زه لاک څه اپشنز به پکې زه لاک کړم زه به دا سیل به هم زه لاک کړم دا به زه څنګه لاک کړم تاسو د ایپور نه هم شی لاک کولی خو ایپور نه زما سره دلته ریکارډر سټاپ کېږي نو زه به د کیبورډ نه لاک کړم شفټ او پور بټن وم ایس دا ډالر ساین چې راشي دا لاک شو امپلای آی ډي به هم زه لاک کړم او د ټول ټیبل رینج چې ما راغستی دا به هم زه لاک کړم صحیح ده ټول ټیبل رینج ما لاک کو صرف دا نیم رینج به پرېږدم کوم نیم رینج ما راغستی او د امپلای دغه به زه پرېږدم نو زه به اوس راشم دلته بلکې زه به داسې وکړم چې صرف د ټیبل چې کوم رینج د ټول ټیبل رینج دا به لاک کړم صحیح ده
دا به هم زما څه پاتې شي او دا به هم په خپل ځای پاتې شي. زه به انټر ووایم. اوس په د انټر نه بعد زه راشم داسې دا به ډریګ کړم او کنټرول آر به ووایم چې زما سره رایټ سایډ ته پیل شي. ګورئ 1 او 2 باندې زما څه نیم عباس دی، د هغې ډیزګنیشن کلرک دی او سیلري 22,000 ده. رالی دا ټول. اوس لیټ سپوز زه ووایم چې 1 باندې د ماته شو شي د هغې نیم ډیزګنیشن او سیلري. ګورئ په 1 باندې پواد دی، اسسټنټ منیجر دی او سیلري د هغې 34,000 ده. صحیح ده چې تاسو دا بل ورکوئ سب انټر کا، دلته به تاسو راشي علي منیجر اینډ سیلري 45,000. اوس په دې کې بل آپشن لیټ سپوز اوس زه وغواړم چې زما سره په دغه امپلای آی ډي باندې دلته ټول یو لیست جوړ شي د امپلای آی ډي چې څومره هم دي دلته زما سره لیست جوړ شي. نو په جای د دې چې زه انټر کړم دلته ډایرکټ د لیست نام زه سلیکټ کولی شم. نو زه به د ټول نه مخکې داسې چلو کوم چې لاړ بشم فارمولا مینیوز ته. فارمولا مینیوز نه به بعد زه ټول رینج سلیکټ کړم د امپلای آی ډي. صحیح ده، امپلای آی ډي رینج ما سلیکټ کو. اوس به زه د دې نه بعد ډیفاین نیم ته لاړ شم. نیم به زه لیټ سپوز زه چې هر څه ورکړم ایس ما نوم ورکو، ایس مې نوم ورکو، اوکې مې کو. صحیح ده. اوس به زه واپس لاړ شم د دې نه بعد د ټول درې واړو امپلای آی ډي چې څومره هم دي دې له ما یو لیست جوړ کو او نوم مې ورله ورکو ایس. اوس به زه لاړ شم ډیټا مینیو ته. ډیټا مینیو کې به زه چل کوم لاړ به شم د ډیټا مینیو ته چې زه رالم اول به دا سلیکټ کړم. دې نه بعد به راشم ډیټا ویلیډیشن ته. ډیټا ویلیډیشن کې به زه اینی ویلیو نه لاړ شم لیست ته چې ما لیست جوړ کړی هغه راسره اچوت کې په دې باندې اپلای شي. نو ایکول به ووایم او ایس به ووایم. صحیح ده، د هغې ریفرنس ما ورکو. دې له ما ایس نوم ورکړی و څومره چې دا امپلای آی ډي دي. دې له ما یو لیست جوړ کړی و، هغه لیست له ما نوم ورکړی و ایس. نو هغه دا زه اوس رالم په دې باندې دغه اپلای کوم دغه لیست. نو د دې نه زه رالم اعلان مې کړو چې لیست او سورس مې ولا ورکو ایکول ایس. نوم مې ورکړی د هغې ریفرنس مې کاپي کړو دلته. نو اوکې به زه ووایم. په دې باندې تاسو دا کارنر کې دا نشان وینئ، په دې باندې هغه لیست جوړ شو. اوس زه دې باندې کلیک کړم. کلیک کړم نو زما سره څومره آی ډي امپلای آی ډي دغه راغلي. اوس 100 سلیکټ کوم، د هغې ډیټیل به ما سره راواړئ. زه 101 اوس مثال په طور سلیکټ کوم. 101 پواد اسسټنټ منیجر دی او 34,000 سیلري ده. صحیح ده. اوس زه دا بل 102 سلیکټ کړم. 102 عباس نوم یې دی، ډیزګنیشن یې کلرک دی او سیلري د هغې 22,000 ده. تاسو په دواړو طریقو سره کولی شئ دلته یو لیست هم جوړولی شئ په امپلای آی ډي باندې د ټول امپلای آی ډي لیست هم جوړولی شئ او تاسو ترو داسې هم کولی شئ چې ډایرکټ دلته دا امپلای آی ډي ورکړئ، تاسو به ټول ریکارډ د یو کس دلته شو کړي. نو دا ډېره هیلپفل فارموله نه چې تاسو غټه ډیټا وي، ډېره زیاته ډیټا وي چې د هغې یو کس ریکارډ تاسو راایستل غواړئ نو ترو ډېر تاسو دلته ډېر هیډینګ کېدلی شي. صحیح ده، هایر ډیټ او د هغې ایکسپایر ډیټ ډېر کېدلی شي. ما څه څو راغستي اسانۍ دپاره. نو دا وه زموږ سره لوکپ فارموله. after this inshallah موږ به نن نه بعد شیټس کریټ کوو په MS Excel کې چې شیټونه به موږ څنګه کریټ کوو. So thank you so much.